السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر یو اډینس کمنټ کې کوېشن کړی دی چې موږ کیلشیم ټیسټ د پر بلډ اخلو نو ټرنیکویټ ولې نه اپلای کو او سپوز کو یو پیشنټ ته او هغه ته نو ټیسټونه لیکلی نو آیا دې کې موږ ټرنیکویټ اپلای کو کنه حاجی د ټولو نه ضروري خبره پدې کې دره چې دا خبره بالکل غلطه ده چې کله موږ د کیلشیم د پر بلډ اخلو نو موږ به ټرنیکویټ نه اپلای کو ټرنیکویټ په موږ اپلای کو خو ویدن 1 منټ چې کوم دی به موږ پیشنټ نه بلډ سامپل اخلو مطلب دا رہے چی دا ون منٹ نہ زیاد پا مونگا ٹرنیکیٹ نہ اپلائی کرو کوس یو پیشنٹ تے اغتے دا کیلشیم سرا سرا نور سا ٹیسٹو نے لی کری دی مطلب دا پیشنٹ نہ مونگا بلڈ با زیاد اخلو نو دا غیر دا پارا تبا ٹرنیکیٹ اپلائی کے خو ویدن ون منٹ پا تا بلڈ سامپل کلیکٹ کے اور چکل ٹرنیکیٹ مونگا دا یو منٹ نہ زیاد ٹائم دا پارا اپلائی کو نو کیلشیم صرف یو دا سی پیرامیٹر نہ دے شاگا دا دی ٹرنیکیٹ دا وجینا افیکٹ کی گی دین علاوہ البیومن کولیسٹرول لپڈ آئرن ٹوٹل بلوبن ٹوٹل پروٹین اے ایس ٹی دا سی پیرامیٹر دی شکل مونگا ٹرنیکیٹ زیاد ٹائم دا پارا اپلائی کو نو دا دے دا وجینا چکم دا دی اگا ایکچول ریزلٹ تے یا ویلو دے دا دی ٹرنیکیٹ زیاد اپلیکیشن دا وجینا یا اپلائی کولو دا وجینا چکم دے اگا ایکچول ریزلٹ افیکٹ کی گی نو کل ہم دا کیلشیم دا پارا تا سو بلڈ سامپل اخلائی ٹرنیکیٹ اپلائی کولے شی خو دا یو منٹ نا زیاد ٹائم دا پارا با ٹرنیکیٹ نا اپلائی گی چی یو منٹ نا زیاد ٹائم دا پارا مونگ اپلائی کو نو بیا کیلشیم لیول لول کی افیکٹ کی گی تھینک یو سر یو ویلکم